الحج مدنی سورت دے نزول کی یوصل درم پس دا سورہ نور نازل شوے دے او ترتیب دا سورتونو کی 22 نمبر دے پس دا سورت الانبیاء نا ربط دی سورت دا ما سبق سرا پگنو وجوه باند دے یو دا چمخ کی صورت کیوی اقترب للناس حسابهم نزدیش خلقو تا دی حساب وخو نو دا حساب کتاب نخ بسی چکلاغ رازی عذاب رازی نخ بسی نو دی صورت کے ذکر گئی ان زلزلت الساعت شیء عظیم مخی ہوئے دے حساب کتاب وقت نزدے دے نو دی صورت کے نخا خی ان زلزلت الساعت شیء عظیم دی وجنا اور بسیرارو یا مخی صورت تنو کے رد شرک اعتقادیوں کو نو دی صورت کے رد شرک فعلی کئی ورپسیرارو چی شرک اعتقادی اور شرک فعلی دوڑا یوزائی رد شی یا مکی صورت کے سرکشی دے انسان بیان شوا نو دی صورت کے حقیقت دے انسان بیانی نو دی وجنا ورپسیرارو یا مکی صورت کے دا مشرکین یو قسم انکار ذکر کو چاہا انکارو دا قیامتنا نو دی صورت کے بل قسم انکار خی چاہا انکار دے دا قرآن کریمنا دا دی وجنا ورپسیرارو امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دے پا اوامر باندے حاجیانو تا حاجیانو تا حکمونا کئی ثم لیغزو تفسهم ولیوفو نزورهم ولیطورو بالبیت العتیق دا اوامر ببل صورت کی نشتا دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا غمیسال چدری آیام آیات کے بیان کرے دے دارنگی دا صورت ممتاز دے پرات دشر کے فعلی باندے چبدے کے رات دشر کے فعلی کئی پر بدل انداز باندے دمائی دینا تقسیم دا صورت دا صورت سالور بابونا دے اول باب دا اولنا دیم باب دا اولسم آیاتنا دریم باب دا شپک دیر شم آیاتنا آیات نمبر 36 نا او سالورم باب یا پا آخر کے بیانی اوغب ورسرو آئیو اول اس بات دا قیامت گئی او تخلیف ور گئی اس بات دا قیامت او تخلیف او تنسیل سراد آگی وضاحت کے نزل یوم تزل ترونا تزل کل مردیت نمارزات نو تنسیل پیش گئی او اس بات دا قیامت یا ایوہ الناس اتقو ربکم او خلقو یری گئی درفستا سنا ان زلزلت الساعت شیء عظیم یقیناً جلد قیامت چلے دادے او شیلوئے یوم ترونہا کلبی پاغر چوینی بدلوا تظہر کل مرضیت نمارضات غافل بشیار یو پای ورکون کی داغا نچ پای ورکی اغلا
او کې بدی وغورځي هر حامله خپل حمل لا نو پای ورکوونکي به د بچي نه غافل شي حمل به وغورځي حامله نو کله چې قیامت راشي او شپېلای والی شي نو بیا خلق به ټول مړه شي څلوېښت کاله به مړه پراته وي او بیا به دویمه شپېلای والی شي او خلق به راپاڅولی شي نو ارتاحن نفحتین څلوېښت کاله خلق به مړه پراته وي نو پدای کې بیا بچی چرته چې بچی د پای ورګي چې را پاسي بچی به بیا شته نه حمل شته نه نو دا تمثيل دے مطلب دا چاڑیر خوگی بندتا معشوم دا پایو بچے او داغن غافل شی نو دا دیر لو حیبتی نو زکا حاملہ حملو گرزئی نو لو حیبت دو وجن گرزئی نو مطلب دا دے چاڑیر لو حیبتی رز بئی کسو کوئے چاگه بچی لپای ورکوله بچی نه بغافل شویو کسو کوئے حاملان نو حمل بے غرطوله دورلو حیبت بئی مطلب دا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وینی دخل کل بیوشا نویدی بیوشا لیکن عذاب دا اللہ دی سخت او بعد دخل گناہ سوکی چی جگڑ کئی بدین دا اللہ کی بغیر علم بالدلیلنا و تابیوی دار یو شیطان سرکش مرید تمردنا سرکشا کتب علیہ لکلشوی دی بدے شیطان باندے چاچ دوستی اکڑا دا سرانگا شیطان با گمراہ کئی دلا او لار بقیدتا پترف دا لار دا جہنم یا ایوہ الناس بیا اس بات دا قیامت او خلقو گتاسوی بشک دا پورتا کی دونا نوزان تاو گو رئی مادنیش نشتکڑی نوزان بیا نشم را پاسو لے فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِن تُرَابٍ اشارہ دیتا کتوائی چھ خلق زری زری شی خاوری ریشی بیا بدا سنگ را پاسئی مثال تو خود سرنا وجود دینو ما در وجود در کرو جو وجود میں اللہ در کرو بیا نشنو بیا دنشم سکولے فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِن تُرَابٍ نمانگا پیدا کری تاسو دخارونا بیا دیو ساس کینا بیا دوینی جم شوینا سُمَّن من مضغتن بیاد کرپندینا موتا کرپندی وایو چدانا لوکی یا نگوکی لکدا غوکی چیئے مخلقتن و غیر مخلقہ مخلقتن جائے کی تخلیق شوئی چدائی پوزا دا داسترگی دا غلگن دی وغیر مخلقہ و آغا چی تخلیق بگنی شوئی لنبینا لکم ذکرنا ذالکا لنبینا لکم من دا ذکر کریں دید پارا چھ بیان گمنگا تاسو تا ونقر فی الارحام ما نشا اسوک نور کو بگردو میندو کیا چھ زمنگا خوخشی ترنیٹی مقرر پوری سمن خرجکم تفلا بیا اباسو تاسو رما شمان ثم لتبلغوا اشدکم ودلتا عبارت محضوب دے ثم نخرجکم طفلا ثم نربیکم بیا تاسو پالو لتبلغوا اشدکم دے پارا چورا سگئی مدوتیاد عمر ستاسو تا او باز ستاسو ناسوک دی چگئی مرشی بزوانائی کے زوانی مرگی چی ومن گمیو توفا باز ستاسو ناسوک دی چمرشی بزوانائی کے او باز ستاسو ناسوکی چی واپس ایسی کمزوری عمرتا دید پارا چی نپوئی پس دپوئی نپوئی شی باندے سورہ نحل کم تیر شوی او آیم آیات کے
لیکن لا یعلم من بعد علم شیئا دید پارا چن پوئی پس پوئی نا پوئی سی باندے دویم مثال وَتَرَ الْأَرْضَ مَحَامِدَةً دا دویم مثال دے اثبات دا قیامت زمکا اوچھئی من بے بارانو گو اور باغی کی اگا تغمون پراتی اور غراشنشی زرغن شی سنچ غراشن کو زرغن کو تاسو بدغا سرا پاسو وَتَرَ الْأَرْضَ حَامِدَةً وینی بتزمکی لراوچا نو کلا چو ورو منگا پدی باندے اوبا احترزت وربت نو خوشحالشی اوپر سیگی احترزت خوشحالشی حدیث کے رازی احترز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ نو خلق وی عرش میرا بن باچا اجرا کے نا دامانا نا احترز عرش الرحمن خوشحال شو اغاو سیدن کی دمی عرش میرا بان بادشاہ دو وجد مرد سعد بن معاذنا ذکر داغرو و تلار نو اغای خوشحال شو احترزت خوشحال شی وربت اوپر سیگی او زرغن کی دار جوڑی تازنا ذالکا بیان اللہ دا بیان دے پار دے چیکنا اللہ ہم دے رشتیا او دا اللہ بجوندی کئی مرو لرا وانہو یحیی الموتا نو چھتو آئے مرو ندی خبر کی جوندی دی نو بیا موتائی اڑے ہوئے خبر دا پاسی دل امر دی وانہو اللہ کل شین قدیر او دا اللہ دے پارسی باندے قدرت والا او قیامت رات لنگے شک نشتے پدے کیا ہویا کنا اللہ بپورتا کی آگا سوچ بقبرون کی پرات دی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بعض خلقنا آسوک دیچے جگڑ کئی پہ دین دا اللہ کے بغیر علم ولا ہدى ولا کتاب منیر بغیر دے لنا بید ہدایتا بید کتاب روشن دادری واڑے ذکر کا مطلب دا بغیر علم یعنی بید دلیل اقلینا علم دلیل اقلی ورزا نشتے وَلَا هُدَانَا اور بید ہدایتنا سمطلب بید دلیل واحینا وَلَا کتاب منیر اور بید کتاب روشن یعنی بید دلیل نقلینا نو ارسا دلیل اقلیشتے نو وحیشتے و نقلیشتے ثانیہ ادفین وارون کے دے اخبر اخلارا دے پار زفتاشی دلار دا اللہ نا دل رب دنیا کے رسوائی دا او بسکر دتا پرود قیامت کے عذاب سزون کے ذالک بما قدمت یداک ورطبو لشی دا بسبب دائی چی مخی کڑی لاسن استا او لیتا نسبت کئی سکا دینا اعمال دیر سرگردی گی مطلب دا ذالک بما قدمت یداک دا پا سبب دا عمال استا باندے اور ندے اللہ ہی ظلم گونگے ہز بندہ باندے ظلان سگد مبالغی عبید جمع ندے ہز ظلم گونگے ہز بندہ باندے جمع مقابلہ جمع کی راشیو کم افراد لذی ومن الناس من یعبد اللہ علی حرفین ومن الناس الزجر بالشرک بعد خلقنا آغسوک دی چاہی عبادت کئی دا اللہ پا شک باندے نو کور رسی کی تا فائدہ خیر فائدہ دنیا پا دین کے اتمان نبی ہوئی نو مطمئن شی پا آغی باندے یروی دا دین کو دیر خدر ہوئی کہ دیر مزیدی وَإِنَّ صَحَبَتُ فِتْنَةٌ انقلب عَلَى وَجْهِ اور کور رسی کی تو تکلیفہ تو دین بکار کے تکلیف رسی انقلب علا وجہ نو آوری دے پا مخبان دے بیاد دین کار پریدی خسرت دنیا والآخرہ نو تاویہ تاوانی دا دنیا والآخرت و داد تاوان خیارا یدو من دون اللہ رامدت کئی بغیر دا اللہ نا چن ضرر ورکو لشی دیلا نفائدہ ورکو لشی دیلا
ذالک هو الضلال البعید او دام دا گمراہی دا لرد حقنا سورہ احقاف کی سلورم آیات کے پینزم کے راضی ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون زیاد گمراہ دا چاہا سوک دے چبید اللہ نے بل سو کرا مدد کی یدعو لمن ضرہو اقرب من نفع دایات مشکل دے پیز بار دفام چمخ کی وڑی ہو یدعو من دون اللہ ما لا یضرہو وما لا ینفعو نہ ضرر والکلشی و نہ فائدہ اوس ہوئی یدعو لمن ضرہو اقرب من نفع را مدد کے یا رسول کچھ ضرر دا غدیر نیزے دا نفع دا غنا خو ضرر والکلشی کانا نمانا کہ منگ اشکال حل کو سمطلب یدعو من دون اللہ ما لا یضر وما لا ینفعو چند ضرر ورکلشی و نفائدہ ورکلشی پخپلا او چکم زای ثابتی ندرا مدد کولو ضرر دے اگا نشی ورکولے و چکتا شرکو کی غیر مدد کے ددی ضرر پتا راگن مانا دا یدعو لمن را غاڑی خام آغا سوکا ضرورو چه ضرر در مدد کولو دا آغا دیر نیز دیر دا نفع دا آغنا زرا مدد کے نو فائدہ نشی در کولے ضرر در لا اولی شرک دیو کا جان نمیشوے اور لمن لام اصل کے دا پر ضرورو داخل دے لیکن من مبتدا دا با مبتدا لام نداخلی گی خو مقدمی که دا حسر دو جنا نمانا دا یدعو من لضرر اقرب من نفع حروف تقاضا دا صدارت کئی نو دی وجن اللہ مرا مقدم شو اصل کے داخل دا ضرر نمانا دا یدعو من لضرر اقرب من نفع را مدد کئی آغا سوکا چخام غا ضرر درا مدد کو ڈاغر دیر نزدید نفع داغنا لبیس المولا و لبیس الاشیر دیر بد دوست اور دیر بد ٹبر دا دیر ناکار ڈال دیدا یقینا اللہ دنگیا گسان چیمان گاوڑی عمل اکڑے نیک جنتونو تا چبئی بعد لاند دونو داغی نوالے یقینا اللہ کیا چرا دو کی اللہ من کانا یظنو دا آیات مطلب باندے اول زان پویا کئی ذکر دیرا زمانہ ما بترجمہ کولا حسین تب مطلب نرا تو طالب گرائے کی رشتو اللہ ذہن کو لاؤ کو آیات کی یا رد پاغچا چغد رسالت پیغمبر نا انکار کئی یا رد پاغچا چغی شرک کئی چغی پیغمبر دا رسالت نا انکار کئی نو اغاوی زکا غسیما زکا شرکو ما چلدی پیغمبر امداد اللہ اولی کئی دو دی امداد دی نکئی نو زبا بیا شرک نکوم و چلد دی امداد اللہ کئی نو زبا شرک کوم نو اللہ وی خپ دی خپای چلد پیغمبر امداد کو ما چپ دی خپای نو بر رسائی اتڑا او زان پانسی کا چه مردار شه چه یخ شه ازب ایکم امداد یو مطلب دا من گانے یظنو آغا سڑے چاہا یقین کئی گمان کئی اللہ ینصرہ اللہ چه امداد نکئی دے پیغمبر دے اللہ دنیا و آخرات کی یا زان یادئی چاگوئی زما امداد اللہ نکئی زکا شرکوم نو آغا سو گا گمان گئی چه امداد نکئی ددا اللہ پا دنیا کیا و پا آخرات کی نو زکا شرکوم نو اللہ وی فَلْيَمْدُدْ بِسَبَبٍ إِلَّا سَمَا
ودې تړي پړي لره برا ثم لیقطع نو بیا د ځان خفي کي چې مړ شي نو دې ګوري چې بوته چل د دغه چې دی غوسه کړی څه مطلب ځان دې خفي کي چې مردار شي بیا دې وګوري چې یخشاو که نه یو مطلب دا دویم دا رد په شرک باندې مشرک وایي زه شرک ځکه کوم چې الله مې امداد نه کوي خود به باباګان را مدد کوم نو الله وی ښه ته په دې غوسه ځان پانسي که چې مردار شي او زه ستا ډوی امداد نه کوم زه دې په ما وکړه من کان یظن هغه مشرک چې ګمان کوي چې امداد نه کوي د الله دی وایي زما امداد الله نه کوي په دنیا او آخرت کې نو ځکه شرک کومه فلیمدد بسبب الی السماء نو دې تړي پړي لره برا ثم لیقطع نو بیا ځان خفي کي تفسیر کې ابن جزئی معنا کوي ثم لیقطع قطع الرجل اذا احتنق عرب چې کله یو سړی خفي شي نو قطع الرجل خفي شه سړی چې مرای ته ولا پړې واچي او سا ولا بند کی حدیث کې راځي نبی علیہ السلام یو کو تراوی زمانه وی منگا مشک برد وڑان کڑیو نبی علیہ السلام داغین او بوس کلی نو ذرا پاسی دما فقط آتو نو محدثین عام مانا کئی ما پریکڑا خلد مشک سنه پریکړه وېدا تبرک د پاره نو تبرک نور سيزونه لګو د نبی عليه السلام چې مشک خرابو په چاغه پریکو دین دا چې مش د بو ډاک دی یو ته نوس کړي او د مش خله پریکې هټول بل ضایع کړي او په عربو کې و ډېرې ګرامې وي معنا دا نه ده کاته په معنا د تړلو باندې د بندولو باندې خپي کولو باندې نو معنا دا فقمت الیه فقطعته زپاسه د مغیتا فقطعته نو ما تړل خلد مشک دا ادب دې مشر سکار کوي کشر را منډه کې وایلی تر ماته پرېږي زبې حکما فقطعته نو ما تړل خلد مشک هغه معنا دا آغا مشرک اچار گمان کئی چه امداد نکی دد اللہ دنیا و آخرت کے نسکا شرک کئی نو دی تڑی پڑی لرا برا او بیاد زان خفی کی نو دی گوریا بوت چل دد آغا چه دی غصہ کڑے وکذالک انزلنا آیات بینات دارنگی را لگلی منگا دلر دلائل واضح او اللہ چه توفیق نور کئی آغا چال ان اللہ یادی من یرید اللہ توفیق ور کئی آغا چال چیرا دو کی اللہ یقیناً آغا کسان چی ایمان راڑے آغا کسان چلی دی یہودیان صابین نصارا و مجوس آغا کسان چلی دی مشرکان یہودیان قوم موسیٰ صابین قوم ابراہیم نصارا قوم عیسیٰ مجوس آتش پرست نو اللہ بفیصلو کی میاندائی کی پرد قیامت او یقین اللہ دے بارشی باند نگاہ بان و دلیل اخلی علم تران اللہ یجد لو آیتن گوئے چا اللہ تتابدار دی آج برا اسمانو کی دی و آج اسمکو کی دی نور اسم ما استوری او غرونا و شجر و دواب و نیو زند سر او دیر دخل گنا او دیر دی چلگی دلی غیبان دی حکم دا عذاب آغا سو جسمک کی اغلر اللہ نبی اغلر عزت ورکون کے اللہ جسمک کی سور کے بیاز عزت من کولے نشی دیر خلق داسی دو سالور کسا ورپسیش آوئی گینی زیمہ وچه اللہ سپک کی زلیلی کی نو بیا آغا چه
یو خبره د ګډه وډوزي نو بله کوي د هغې صفایله نو د هغې نه نور غلو غلطایي نو نور سپک شي هغه څوک چې سپک دي هغه لره الله نه به یې هغه لره څوک عزت ورکوونکی او یقینا الله کوي چې خوښه شي د الله هذان خصمان اختصموا فی ربهم دا دو جګړمان دي چې جګړه یې کوله په باره د رب د دی کې یو موحدین دی چاہی توحید ثابتی دیر مشرکین دی چاہی انکار کئی نو آگا سان جی کفر ہوگا پری بگڑی دی لرا جامی دورنا دور کمی سنا پردو گناہ بہتوا چھوڑی چی اوڑو لے بچی دے پاس سرونو دی نا گھر میں ہوبا دا سے گھر میں ہوبا یوسر بی ما فی بطونیم والجلود چولی بچی پا دے باندے آغا چدائی پا گیڑو کی والجلود او سارمنی دا سے گھر میں بوبائی چی پیوارئی سارمن بے اولی شی او کلمی بے دن اولی شی پا کتبتی اوزی ولهم مقام من حدید او دای دبا گرودون ویدو اسپنونا پر گرودون آغا غد رد پلکونو پشان رب غیب اللہ کل ما ارادو یخرجو منها من غم کلا چده ارادو کی چوزی دی دینا دا غم دا وجنا واپس وگرشی پدے کے او بوید شریطا اوسا کئی عذاب سزون کے یقیناً اللہ دن کے یا کسان اس بشارت تخفیف ذکر کا اس بشارت کلا تخفیف راڑی نو کلا بشارت راڑی دا انسان مزاج و فطرت اللہ تا معلوم ہو کدیت تش خوشحالی نمروانی گی او کار وقت رٹی او یرے نمروانی گی نو کلا یر ور گئی او کلا بشارت ور گئی آیا او کاسو سڑی او چی جماعت طلاب شما نو خواگا خبر میں ملا نوا نو ریدا او چکینی وی جہنم دا سے ہو جہنم دا سے ہو ہر وقت جہنمی او گدا دے کن دا سے بوشی ہو بیچارا خواگا خبر راتا ہو نکڑا او کہ جماعت کے لوگ فکر ہو کرانگے موقع کی تو چھتا دا خواگا خبر با کئی نوی دیو سے پلانے مر دے پلانی ٹیمی جنازہ دا دائی چاہتا ہو نوی چاہتا پلانی وعدہ دے ڈوڑا لرا شئی نے سڑیوی تشیارو نا قرآن تخویفن ذکر کئی بشارت مرسل راڑی ان اللہ یغفر الذین آمنو یقین اللہ دنگیا کسان چوئی ایمان راوڑے عمل کڑے نیک جنتونو تاج بئی باز لاند داغینا ولی کالی دار وشی بدی کے دباو گانو دسرو زارونا و لولوانا و دمال غلرونا لولوان یا مجرور دے حتر دے پزابینا او دمال غلرونا و لباسم بی حریر یا منصوب دے حتر دے پزاید اصاویرا و لولوان مال غلرے و لباسم بی حریر و جامید دے پدے کی بیدر خمو او وحدو الى طیب من القول او لا رخو دل شروع دیتا طرف دا پاکی زد دوینانا طیب من القول صدے قرآن کریم دا قرآن لار وقت خود لشروع دنیا کی یا طیب من القول مسئلہ توحید وحدو الى صراط الحمید او لار خود لشروع دیتا بطرف دلارے دا ستائلی شوی ذات ان الذین کفروا یقیننا کسان چاہی کفر گوا سدنان سبیل اللہ او حال دادے چھ بندئی خلق لرا دلار دا اللہ ناو دا مسجد حرام آنا چھ گردو دے منگ آغا دا پارد خلقو برابر دے پدے کے عاقفو فیہ والباد برابر دے پدے کے مقیم مسافر دا طول یوشان حق دے پکے وَمَنْ يُرِدْ فِي بِالْحَادٍ چاچے رادہ اپنا پدے حرام کے پہ الحاد باندے پہ بیدینائی الحاد بیدینی اپا ظلم سرا ومسکو منگا دا عذاب دردناکنا
وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ وسرد شرک فعلی کئی کلا چه ځای ورکمږه ابراهیم علیہ السلام ته ځای بیت الله چې شرک مو شریک مو کوه زما سره یې شي او پاک زما کور د پاره طواف کوو د پاره د طائفینا د پاره د طواف کوونکو د پاره د پاتې کېدونکو په دې کې او د پاره د رکوع د سجدې کوونکو وأذن في الناس او اعلان ہوگا بخلقو کی پہج راضی بتا تاری جالن پہ دلوالا کل غامرین او بھارتا زیوخا باندے غامر موتا تازی وایو چه خوراک والا خور کے او زغلے نو خوراک چه خور کے نو ایسا دے کی طاقت پیدا کی او چه زغلے منڈی والا ورکے نو اگر اپراق وقا پی نرازی نو دا خکاری نرائی او یہ مضبوط او تکڑا خم کو بساتلی دیلا چه من بزو او حج بگو او خیزان لساتلی والا کل ضامرین او پارتا زیو خبان دے یاتین من کل فجن عمیق رازی بدئی دار پلمی او جوری دارنا پلنا او جوره ہوئی ولی پا یو لارا چه خلق دیل تیر چی نو دا غی خپو سارا خاوری لاری شی دا زمکا دا لاری اغا کتا شی زمکا کتا شی دکا خاوری تنووڑی شی خپو سارا خطی تنووڑی شی انداز لاری بئی چه اغا با پلنی شوی یا جوره شوی بئی مطلع خلق بڑی رازی اجلا لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ دِي دپارا چار رشتہی فائدو تا چھے دئی دپارا دی او یاد گنم دا اللہ پا رد معلومو کی پا چرزک ورکڑے دئی لرا اللہ من بہیمت الانام لڈنگرونا او بہیمت الانام مخی سورہ انام کی وضاحت کڑے ہوئے فَقُلُوا مِنَا نُخَرِجَ دِينَا وَآتِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرِ ورگئی دینا البائسا نا امید تا الفقیر و محتاج تا سمال یغضو تفساهم بیاد لرگی دزان ناخیری د شرک ولیوفو نظورهم پروالو کی پاک کامو دا اللہ باندے چدئی ورسرا وادی کرچموی پورا کو ولیتوہو بالبیت العتیق او تواد دیو کی پا بیت اللہ پخوانی باندے یو امر ذکر کا سمال یغضو تفساهم دیم امر ولیوفو نظورهم ادریم ولیتوہو بالبیت العتیق ذالک ومن یعظم حرمات اللہ دا بیان دے چاچ تعظیمو کا دا عزت بندہ اللہ ندا غراد لرپنی درب دبان دے وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ رواشو ایستاو دا پر ڈنگر مگر آچل استیشی پتاسو سلورم امر فَجْتَنِبُ الرِّجْسَ زان بچ گئی آغا بولنا دا گننا من الاوثان یعنی سترگاونو کی پرات دی وَجْتَنِبُ قَوْلَ الزُّورِ او دا پینزم امر وَجْتَنِبُ قَوْلَ الزُّورِ اوزان بچ گئی دینا دا دروگونا دا شرکنا وَدَّنِمُ قَوْلَ الزُّورِ سو آمیر شو شمیر ای کنا یو ثم لیغضو تفساهم بل ولیوفو نذورهم او بل ولیتوفو بالبیت العتیق او بل فاجتنبو الرجس من الاوثان او بل وَجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ پانچ پیر یار اتاو تا پانچ پیریانو لی وئی ذکای منگا دا سال پینزا وامیر وائیو شیخ القرآن حج لبتلیو نو دا حرم مراقب خپلا کرسای راوانسا پایی و تخپل دسمال خور کو او شیخ القرآن دیوی پختانو تا تقریرو کا نو شیخ القرآن دا یاتو نوی اب یاد پختانو تاوی ستاسو ملک خپولی کلی کورونا نو بنگلی
چې د هغې نه چاپېره ګرځېدلي وی طوافونه کړي چې دلته راغلی یو د بیت الله نه طواف کوي ستاسو په کلو کې ښایسته ګټې نه وې چې ښکل کړې وې چې تاسو راغلی دې د حجر اسود ښکلوي او ستاسو په ملک کې چینې نه وې ښایسته ښایسته چې د هغې مسکلې اوبه چې دې راغلی یو آب زمزم څښئ دا ولې راغلی ځکه چې الله ویلي دي او تاسو راغلی نو دلته تاسو بیت الله نه طواف وکړ نو تاسو دا وعده وکړه چې الله ستا د کور طواف وکړ او موږ وعده کوو چې بیا به د زیارتونو طوافونه نه کوو تاسو دلته راغلی حجر اسود هم ښکل کړ نو دا هم د الله سره وعده وکړه چې هغه کاڼي هم ښکل کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ښکل کړی دی یعنې دا هم نه ښکل کړی خو وطن ته چې لاړ شئ نو هسې نه چې د بابا ستاني ښکلوي ښځې ښکلوي قبرونه ښکلوي او تاسو آب زمزم په دې نیت وڅښلې چې دا تبرک دی نو تاسو د الله سره وعده وکړه چې وطن ته لاړ شو نو بیا به د بابا د چینې اوبه نه څښو نو تاسو وعده په حرام کې وکړه او بیا به دا ماتوي او په دې طریقه باندې شیخ القرآن هغوی ته بیان وکړ حنفاء لله یعنی کونو حنفاء لله شی ودریدونکي دپاره د الله په توحید او د شرک رادو کوي غیر مشرکین بی مشی شرک انکی دا اللہ سرا او چاچ شرکو کدا اللہ سرا دے دا سی شو فکان نما خر من السما گویا دے را پریوات دبرنا فتختفو تیرو نو بسمی کدل رمارغانو او تاوی بیغیرو فی مکان صحیق یاو وردو دلرا سیلائی پا مکان جوور کے زائی جوور کے سنچ سیلائی راشی او سڑے اگردائی دے برا غرنا دے کمرنا کتا بگا ٹھبان دیو لگی و ٹکڑی شی او کارغان راشی و داغ وخی اوی اوڑی داغ سے مشرک دے بابا لروان دے بابا للار مینجا وران پیرا پنشی سوک والا جیب نا پیسے او باسی او سوک دینا سپلائی لی آتے تختائی سوک دینا جیب شلائی دسر او ماغ عملو شی ذالکا خبرم دارنگی دا او چاچتا زی مکل عزت مند دا اللہ فائنا من تقوی القلوب نو دا دا پاک اسلونو کار دے تاسو لا پدی گیری فائدی تر یاو نیٹی مقرری پورے اب یا روایت دے بیت اللہ پخوانی تا ولکل امت جعلنا من سکا دپار دے ہر یو امت گردو لدے منگا یاو زائد قربان آئی لیاسکر اسم اللہ علاما رضقهم دے پارا چی آج گنوں دا اللہ پاچ ورگر دی اللہ دیلا دنگرونا فَإِلَاهُكُمْ إِلَّا وَاحِدٌ مددگار ساس مددگار دے کیاو نو دے اللہ تغاڑا کی دئیو ازیر ورگا جزی کے انکو تا آگا سانتا جکل یاد گیشی اللہ نو پیرشی دے زلونا او صبر کونگی دی پاگا چرسی دلی دیتا والمقیم الصلاة و پابندی کونگی دی مانزا گورا اللہ یاد چی پیاری شی زرو دا ندی ویلی چی پیر جذبہ کرا شی اللہ تے وہی اپیو بلسوری کی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ او دا عمال لچ مندی لور کردے خرد گئی پلار دا اللہ کے وَالْبُدْنَ جَعَلْنَا لَكُمْ او اوخا گردول دا منگا دیل راستاو دا پارد شاعر اللہ نا تاسولا بدی کے دے خیر نیاد گئنون دا اللہ بدے باندے یا ثوافا سربا
فاذا وجب الجنوبها نو کله چې لګي اړخونه د دې راپریږي نو خړای د دې نه ورګي د دې نه القانع صبرناک دا والمعتر او محتاج تا عاجزتا کذالک صغرنا لکم دارنگی تابع کری منگا دیل استاو دا پارا نو خامغا شکر باسی قربانی کے نو دا اللہ دا پارا ہوکا نم دا پارا مکوا لینال اللہ لہموان رسیگی اللہ تا وخد دے او نوینی دے لیکن رسیگی اللہ تا پرزگاری ستا سنا دارنگی تابع کری دیل استاسو دا پارا دے دا پارا چلو گنی اللہ پاہبان چھ خود نکڑے تاستا وبشر المحسنین و زیر ورگنی کانو تا ان اللہ یدافع عن الذین آمنو یقینا اللہ دفع کئی دا مین جور چکلت دا مسئلہ بیان کی نو مین جور ودر سر جگڑی کئی یاری گما اللہ بلی مدافعات کئی ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا یقینا اللہ دفع کئی شرد کفارو دا کسان نچی ایمان راوڑے دے اور یقینا اللہ مینان کئی دار خیانت گر منکر سرا وذنا للذین یقاتلون بیانم ظلمو اجازت جہاد شو اجازت شو دے کسانو تا چاہی سر جنگ کولشی دے وجنا چدے دی مظلومان جنگ ور سر کئی وَإِنَّ اللَّهَ لَا نَصْرٍ لَقَدِيرٌ اور یقینا اللہ پہ امداد دیبان قدرت والا دے دو جہاد حکم دے نشو الذین اخرجوا من دیارهم کسان چاہیف کلو شدو کولونا بغیر حقین بیدس جرمنا جرمنو او دو کوری استل ہاں کہ جرمنو داو اللہ یقولو ربنا اللہ مگر دادا غی جرمو جغیوی رب زمانگ اللہ دے دادا غی جرمو چھ توحید بیانو سورہ مائدہ کے مہد نمبر 59 کی تیر شوی ہو یا کم شبیتم یا اہل الکتاب حل تنظمون مننا اللہ نامنا بیعات ربنا لما جاتنا من کے نور عیب نشتا خدا زمانگا عیب دے چمنگ ایمان راوڑے دے دارنگے سورہ بروج کے اتم آیات چاگرون نے بلکڑیو حق پرستے ورطا غرزول وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ بدنو گرنی دا غینا مگر دا چاگئی ایمان راوڑے پا غالب ستائلی شوی باندے دارنگی سورہ مومن ارتشتمایات وقال رجل مومن من آل فرعون یکتم ایمانا اتقتلون رجلا یقول ربی اللہ پھر وجن یو سڑے چگوئی لفظ ما اللہ دے دارنگی سورہ آراف یو سرش پاکشتمایات فرعون ورطوی لا سخپی بر اللہ پریکم قالوا لا ذهر إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا آمنا بآيات ربنا لما جاتنا زمانہ نور ابن گنی خدا چمنگ ایمان راوڑ دے بدلائل ذراب زمانگا دا زمانگا جرم دے رقیبونی رب بٹلے کو آئی ہے جا جا کے تانی میں کیا اکبر یاد کر دائے خدا کو اس زمانے میں پدیر پوٹن علی کی چرے نن زمانہ کی خدا یاد ای دا جرمو زمان بخواہ مرگر پادوان مولی سے اللہ دیو بخی آگا کلا کلا اشعار وی نیو شیر آگوی نشر دا توحید کا مایا دا زمان تقصیر دے دا توحید بیانم دا زمان نقصان دے نشر دا توحید کو مایا دا زمان تقصیر دے او اگا اوگد نظمو آبے وی وی بے
سخات چکینی پسلوری او د دی پسر د خولو زوری د شر مخکا تخکتا گوری او ککر پکڑی پا حلوات بڑا شندان دی ہر ملک بدعتیان دی کبھی بدعت رسمونا شیخ قرآن تی عورت یہ بی حضرت کتا اجازت کے دا سمر مبتدیین کشاعرانیو گلگئی او دی استا خلاف کئی زو پا اشارو کے طولو جوابو ناکو او دی بدورا نشی کولی سورا بہتا زو کم شیخ قرآن میں زو کنزل نکوم چاہتا بس بیان کوم او صفت بیانوم چدا چاکین وغا مشرک دے او دا نم دا چانا لما بس ویتا توحید و سنت نشر و اشاعت کو نو مرگو با اس کو اشعار سے بل سے خود پکے ہی ان کہی ہے الذین اخرجوا من دیارهم بغیر حق آغا کسان جو کلشد کلونا بیدس جرمنا مگر جرم داو چاہیوی رد منگا اللہ دے ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض خوار دور کے اللہ حق پرس پیدا کئی حدیث کے راضی ان للہ اندہ کل بدعت کیدہ بحل اسلام ولیا من اولیائی کلچ بدعات پیدا کی گی دے اسلام خلاف اللہ ولی دخل اولیاء و دوستان نے پیدا کی شرک رد کئی بدعات رد کئی اور حق بیان گئی ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض کنے دفع اللہ خلق اللہ علت مشروعیت جہاد اللہ علیہ جائز کر زکا بدید ظالمان زور ماتی کنے دفع اللہ خلق اللہ بعض اللہ پا بعض باندے بعض مشرکان اللہ پا بعض موحیدینو لہدمت سوامیو روان شعبہ گرچے دے یہودو کائی کی حق پرسنوے وبیعونو کنیسی دنا ساراو وصلواتن او دے عبادت زائن صحابینو ومساجدو جماعتنا شاہدو لشپائی کی نمدہ اللہ دیر دیر خوار دور کے اللہ حق پرس پیدا کئی حضرت شیخ القرآن لکلی البصائر باندے من الدین کشف الغیب عن کل کاذبین وعن کل بدین آتا بالمصائبی ولولا رجال المسلمون لہدمت سوانع دین اللہ من کل جانبی کھاک پرس دنیا کے نوے دا اللہ دین ظاہر نباد ہر طرف نروان شویو خواہ اللہ حق پرس پیدا کئی پین لسم در رمضانو وہ اشتم تاریخ کو جولایا ہے سن 1980 کے شیخ القرآن دازائی وے یولس بجے وے اور شیخ القرآن پر لیڈران شورا رکڑا اب دی لیڈران وے گاس کے خود اخیر ڈانڈس کرل پر یو باندے شیخ القرآن وے چھ بدائی اللہ پرس نے پیدا کو لے اور دا باطل پرس تو رد نکو دار سے بروان شیو دین بتبا شویو دا لیڈران چھ دینی و شرمو دخبل کرسائی دا پارا وَلَا يَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ او خامخا امداد کئی اللہ دا غچا چگا امداد کئی دا دین دا اللہ بدے امداد کئی ان اللہ لقوی عزیز یقینا اللہ قوی دے و غالب الذین مکناہم فی الارض آغا کسان کمنگا زائے ورگلئی لہا پس مکہ کے اقام الصلاة و آتو الزکاة نو پابندی گئی دمزور گئی زکاة و آمرو بالمعروف و نحو عن المنکر امر کئی دا اللہ دا دین او منی کئی خلق دا منکراتنا رد شرکیاتو دا بدعاتو کئی او دا توحید و سنت دعوت ورگئی او چوئے ہوئی وَامَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ او اللہ لدے انجام نکارنو ایو کذبو کا کدئی درجن کئی تالا
مخفقی گا تسلی نبی علیہ السلام تا پتائی سران نسبت کرو درگو مخی دینا قوم نوح علیہ السلام دیانو سمودیانو او قوم ابراہیم علیہ السلام او قوم لوط او مدین والو وکذب موسیٰ نسبت درگو شوئے موسیٰ علیہ السلام تا ہر یو پیغمبر باندے الزام لگو لے ما نجا اللہ والرسول مان من لسان الورا فکیف انا اللہ پیغمبر دا جبونا ندی اخلاص شوی زسوکم جزمت اخلاص شم او قوم دا ابراہیم علیہ السلام او قوم دا لوط علیہ السلام او مدین والا نسبت درو شوی موسیٰ علیہ السلام تا نما مولد ورگ کافران لنو بیا بیونیو سنگو زما عذاب کیف کان نکیر سنگو زما عذاب یعنی نکیری یا کیف کان نکیر یعنی انکارهم سنگو ددیغا انکار نو دیر دکلنا لاکڑی منگا دیلاو داو ظالمان نو داروان شو سرد چتوننا و بیر معطلتین او کوئی شڑ پادشوی و قدر مشید او مانای چونگا چه ننیا کندراتو گورا دموین جو درو کندراتو گورا تقوی کندراتو گورا دادیانو سمودیانو گو گورا افلم یسیرو فی الارد دا غیر آثار اغل نو گورا کنا آثار قدیمہ افلم یسیرو فی الارد نو آیا دای نگردی پر مکا کی دا پارا دا فهم دا قرآن چورشی ہو چاہتا دا خلائی کتاب زدکی فتکون لهم قلوب یاقلون بها شی دای لرزلونا چه سوچو کی پا دیبان قرآن کی یا غل گناہ چه واوری پا دیبان قرآن فإنها لا تعمل ابصار حقیقت دادے چند دیڑاندے دائی سترگے لیکن لاند دی زلون آغا چی سنو کی دی دادا زلون دے پزڑے مہر والے شہدے ویستاجلونکا بالعذاب پتلوار غالی دیستان عذاب او خلاف نگئی اللہ دخبلی وادینا کم ٹیم چے اللہ مقرر کرے آغا وقت عذاب رازی وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ او یقیناً اغا یورس بنی در رب صاحباندے پشاند زرو کالو اللہ غنج دا اشمیری یعنی اغا یورس با بدور اگدشی وَإِنَّ يَوْمًا او یقیناً یورس اگدوشی پدائیو پنی در رب صاحباندے پشاند زرو کالو اللہ غنج دا اشمیری وَقَائِم من قَرْيَتِ رَمْلِتُ لَهَا او دیر دا کلنا منگا مولت ورکڑے دیلا او داو ظالمان نبیاونی و دیلا و ایلی المسیر او مات دیرات للا قل یا ایوہ الناس اس اسمات در رسالت ویا و خلق انما انا لکم نذیر مبین بے شک از مستاز پاری رون کی خیارا نوارا کسان چگئی ایمان داڑا ملیو کنیک دی لگا بخنا و رزقن کریم و رزق عزت مند کلا رزقی خود عزت نہیں ہے دبی عزتائی ندی عزت بھئی والذین صاحو فی آیاتنا آگا کسان جائے کوشش کئی زمون پا آیاتن کدھا کمزوری کولو دا کسان دی جہنمیان او ندلے گلی منگا مخیستان نہیں سے پیغمبر او نبی مگر کلا چگو بیان کو حلقہ شیطان فی امنیتی نواسو سبا چولا شیطان پر میاند بیان ددکے فینسخ اللہ ما یلق شیطان نلر بکا اللہ غواسوسا چگل دول بر شیطان اب یا بمزگتون اللہ اقبل دلائل پسرد موحید کے او اللہ دے پویا حکمت والا لیا جالا ما یلق شیطان فتنتان دیر پارا چگر زئی اگر زئی آغا چگر دلی شیطان فتنہ تانا امتحان دا پاردا کسانو چزردائی کی بھی مرض والقاسیت قلوبهم ترزلن علولا وإن الظالمین لفی شقاق بعید او یقینا ظالمان دی پر خلاف لرک دا حقنا بازوی نبی علیہ السلام موس کے تلاوت کو افرائیتم اللہ والعزا
ومنات الثالثة الأخرى شیطان د نبی علیہ السلام په جو جاری کړل چې تلک الغانیق العلا خدا خبر غلط ده دا په نبی علیہ السلام الزام جوړ دي ځکه الله وی کذب الله تقول علينا بعض الاقاويل لا اخذنا منه باليمين ثم لقطعنا من الوتين وليعلم دا عام بیان چې کله حق پرز بیان کوي نو خلق مختلف قسم شي یو تور زړونو والا شي قاسیه قلوبهم کافر دیم فی قلوبهم مرض منافقان او درې ماوی چې هغه په زړه کې آیاتونه کینی هغه مضبوط شي وليعلم الذين اوتوا العلم او دې لپاره چې پوه شي هغه کسان چې ورکړل شوی ورته پوه چې دا رښتیا دې طرف درستانه نو د ایمان راړي په دې نو عاجز بشي دې تزلونه دایو او یقینا الله خو دن کې دا کسان چې ایمان راوړي په طرف د لارې نه باندې ولا يزال الذين كفروا وذ كافر ومنافقان بیان هم شبیا کسان چې کفر کړي په شک کې دینا تر دې پورې چرا بشي ته قیامت نا صاپا یا براش دیتا عذاب بے خیرہ حقیم بے خیرہ شاند یمچائی کے بعد خیر سے نہیں الملک یوم ذل اللہ اختیار بدارت کے بعد اللہ لئیو فیصلہ بلکی میان دائی کے نوآ کسان چی ایمان راڑا عملیو کرنے کو پا جنت دنو نعمت دارو کی وئی ہوا کسان چی کفریو کر تکذیبیو کر زمند آیاتنو نو دا کسان دائی دے عذاب سپکا ان کے اس ترغیب الالحجرات آغا والذین آجروا فی سبیل اللہ آغا کسان جائی حجراتو کا پلار دا اللہ کی بیا وجل شو یا مڑشو خام خواہ رزق بور کی دی لرا اللہ رزق خیستا اور یقیناً اللہ ہم دے دے ورد رزق ورکا ان کو نا مراد تینا دا رزق با اللہ ورکا دنیا کی عمر کو برزخ کی عمر کئی البرزخ لا یقاس علیہا شیع من الدنیا البدائی کے کاسانی ذکر کئی دا برزخ زان لے جوان دے رزق ہم زان لے دے لیو اللہ یدخلنہ مدخلنی ارضونہو اگر توائنے دنیا پشان جوان دے نبیا رزق باون دنیای دنیا رزق خورینو او دس ماتای نو اگئی کمزای او دس ماتای بیا دے پارا چندن نکی دی لرا زائد دن نکی دوتا چه خوک بکی دی اغیلا او یقیناً اللہ دے کو او بردبار ذالکا دا بیان دے دا پارا دے ومن آقبا چاچ بدل واغست جوابیو گپ شانداغ چه زیادے شوی پد ابیا زیادے وش پد باندے نو اللہ بدد امداد کئیو یقیناً اللہ دے بخونگے مہربان ذالک بیان اللہ یولج اللیل فی النہار بیا دلائلو دا بیان دے یقیناً اللہ چلے دن نکی شپیل رب راز کے دن نکی رضی رشفا کے او اللہ دے اولی دن کے ذالکا دا بیان دے دے پار دے چلے یقیناً اللہ ہم دے دے رشتیا او آغا چلے رامدت کئی بغیر دا اللہ ننو آغا دی باطل چلے وی معین الدین اجمیری زمین و آسمان تیری او کلوئی پیر بابا علم غر راکوس کرے ہو کاتا کرے کلوئی فلانی دا کردی فلانی دا کردی کلوئی پار لگا دو میرا کشتی یا علی یا علی اگا باطل اگا کلا مددگاران کے دیشی وان اللہ والعلی الکبیر او یقینا اللہ دے دو چت مرتبے والا دوی مرتبے والا نو آیات نو گورے یقینا اللہ انزل من السماء ماء ورید برن باران علامہ اقبال وہی پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون دریاؤں کے موجوں سے اٹھاتا ہے صاحب کون لایا کینج کر پیچن سے بادے سازگار خاکی کس گائے نور آفتاب
किसने भर दी मोतियों से खोशाई गंदम की जेब, मौसमों को किसने सिखलाई हुई इनकलाब। वे खुदाया ये जमीन, इंसान मुखातब की, ये जमीन तेरी नहीं, तेरी नहीं, तेरे आबा की नहीं, तेरी नहीं, मेरी नहीं। दा दलाइल दर्द वही है। अब याम बदबख्ता तगैर अल्लाह मदद के अल्लाह दे करे दे फतुस्वे अल्लाह मोहदारा नूगर्दी मका ताजा यकीन अल्लाह बारिक बिंदे खबरदार दे अल्लाह लगा इख्तियार दे दाच बर दियो खाता और यकीन अल्लाह उन दे दे बे परवाह उस्ताइल शे उस ब्याह दलाइल पे इसबात तौहीद अलम दरा तनु गोरे यकीन अल्लाह ताबिकरी तासला जिस्म का किदी वलफुल का तजरी फिल बहर बेअमरे और किश्ता रवाना दरियाब के बहु गंदा अल्लाह दाल लचा ताबिकरी वयम से कुछ समा टिंगड़े दे आसमान द परिवर्तन पस्मका हाँ मगर च इजाजत अल्लाह बांधे क़यामत की बेरा उड़ गई। इन्ना अल्लाह बिन्ना से रऊफुर रहीम यकीनन अल्लाह दे पखाल को बांधे नरमी को उनके मेहरबाना वल्लज़ी अहयाकुम दा अल्लाह गज़ा दे च ज्वंदी कड़ी तासो ब्या बमड़ की तासो न ब्या बज्वंदी की तासो इन्नल इंसान लकफूर यकीनन इंसान देना शुक्र दा अल्लाह और द पारा दारियो मत गर्दो ले मंगाओ जायद कुर्बान आए चले कुर्बानी को उनकी दिया गई के फनायना दे उन्ना का फिल अम्र न जगड़ा दे उनकी ता सरब काल दे दिन के वदो इला रब्बिक रावाड़ खल्को तौहीद दरब साता स्ताकार बदाई दावत तौहीद बचाले और सुन्नत इन्ना गला अलाहुदम मुस्तकीम यकीनन ये तपेदात निगबान दे और गदई जगड़ गई ता सरानो है अल्लाह खपोले बाग छता सुई कुय अल्लाह फैसला गिमियन स्तास की परवद क़यामत के पाग से की छता सुई के इख्तिलाफ को अलम तालमा तने पुआ यकीन अल्लाह पूरी पाग बांधी जबर दिया कहता यकीन अंदाजी पहलंदा अल्लाह के इन्ना ज़ालिका अल्लाह यसीर यकीन अंदाजी पर अल्लाह बांधे आसान हो सजर बेशर्क और दई इबादत कई बगैर दा अल्लाह न दागसो चने रा लेगले अगे बांधी दलील और दागसो चनी से दई लरा पागी बांधी दलील व मालिल ज़ालिमीन मिन नसीर और न भाई जानिबान लसो किमदादी और कल जरुस्ते शहीद दई बांधी जमगा यातु नवाज़े हो नो पे जानी बात अब मखुन काफिरान की त्रिवाले तंदे में त्रिवकड़े चिता कुरान वाए या कादू ने सुना करीब दइयो चामला वो की बाग आसान बांध चलोली दई बांध जमगाया तुना लास बहु जतई और कुरान बगैर नाली बस का कुल अफ़व नबियुकुम बिशर मिन ज़ालिकुम वतवा तास खबर कमा पदाकारद दे हालत तासुना नन खुद तंदे त्रिव करे दे लासु जते और कुरान नाली अन्नार और दाए जान लवाड़ मुताल्लक़ात और ज़रतो लगो अन्नार लकन्नार फी कन्नार मिन कन्नार अले कन्नार वच तंदे त्रिव करे दे कुरान दर बांधे बद लगी ताकि उर बलीगी ता न चापे रबो उरी पर ता बांधे बो उरी वादा कर दे अल्लाह का साम सरज कुफर कर दे और बस हजरात दा जहन्नम या अय्युहन्नास ओ खल्को बयानी जियो मिसाल नो के दे देता यकीनना का साम जता सुरा मजूद कोई बगैर दा अल्लाह ना लयखलुकु दुबाबा निश पेरा गोले औ मचगर गट्टो और तरा जमशी हम चले वे जगह ना के सुरखल कर दागा पस्तर गोदा पर्दी निश्ते और पर्दी अल्लाह से कनी वर्कड़ी सटे ना रहे दे नुबिया बे सर कताओ नोगा चन्ना के सुरखल कर देगा निशी पेदा कोले मुल्ला अब्दुल मोमिन लिखली अल मिंजवर मगस बेहया मिंजवर सतोई बेहया मक्का अरा से अलिफ्लाम दाखिल के उजान न समाना कहियो है वही जमे सतोई वही दे पोजे हेस्ता
وی وڑے ستوئی خایا دراز ازالت پارسائی کی وی قاضی وی ستوئی میخ در گلو او تانیدار ستوئی وی نمونہ ملک الموت دا ولوی تمولا اگر گٹول وردرا جمشی او کو تختی دی نمس شینونی شغستے داغنا ضعف الطالب والمطلوب کمزور دے اختن گیا اختل شوے مشرکم کمزور دے او چاہتا چرا مدد شوئی نوغم کمزور ہے وما قدر اللہ قدر دی تعظیم انکدا اللہ پورا تعظیم یقین اللہ قوی دے و غالب اللہ بچون کو ملائکونا استازی او دخلقونا یقین اللہ دے اوریدن کے پیجنی اللہ چمک کے دین دیا چرستو دین دی وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ اللہ دوا بس کی ٹول کارونا یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنانو رکو کوئی سجدہ کوئی عبادت کوئی دربستاسو او کئی دنیکای کارونا خامغا شیب کامیاب وجاہدو فی اللہ حق جہادو کئی بدین دا اللہ کی صحیح جہاد صحیح جہاد چدا امیر اطاعتی دا کمانڈر ان چیف اطاعتی او دا امیر حکمی دا مسلمانانو مملکتی او دا غیر مدافعات دا پارا جنگ کے وجاہدو فی اللہ حق جہادو کئی بدین دا اللہ کی صحیح جہاد او دے اللہ ورک کری ای تاسو او نید گردولے پتاسو باندی پا دین کی ستنگ سیا ملتا بیکن ابراہیم تابع شہید طریقے دا پلار ستاسو چھ ابراہیم علیہ السلام او دنو مخرد او تاستا مسلمانان من قبل بخوا وفی هادا او پا دے قرآن کی امستاسو نمدے مسلمانان لیکون الرسول شہیدن علیکم دے پارچی پیغمبر گواہ پا تاسو باندے او شہید تاسو گواہان پا خلقو باندے فاقیم الصلاة وآتو الزکاة نو عبادت بدنیو کئی عبادت مالیو کئی پابندیو کئی دمزور کئی زکاة واتسمو باللہ منگولے لگوی پا دین دا اللہ باندے ہوا مولاکم دا اللہ دستاس مددگار فنعم المولا و نعم النصیر سخیستا دے مددگار اور سخیستا دے امدادی صورت کے رد شرک فیلیو او داغی طول اقسامی رد کولے گوری دا جمعی مسکو بیا داغین بعد امتحان دے دا طلباو کنچ امتحان ورکوی اغب ایسار شئی او نور بیازئی